بسم الله الرحمن الرحيم. دبهات بيزن محترمو كتلكو او د ولسوا كصولي د برنامي او ريدنكو او كتلكو خپل سلامونه او احترامات تاسو ته تقدیموم. زمن دا برنامه چې ولسواک اصوله نومیږي با د هرې جمعې په ورځ د کالیفورنیا د وخت د مازدیګر په 15 بجو چې د اروپا د وخت د سهار د 2 بجو او د افغانستان په وخت د سهار په 15 بجو نشریږي. زه ډاکټر تاج الدین ملتملم او تاسو ته د سولې د ولسواک سولې د برنامې وړاندې کوونکی یم. خوشحاله یم چې نن یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د افغانستان په اړوند د یوې ډېرې مهمې او د ټول ملت غوښتونکي برنامه سره حاضرې کړم. من به په دې برنامه کې کوشش وکړو چې د یوې خوا د سولې په اړوند د هغه پرمختګونو او خنډونو په اړوند چې په داخل د هیواد کې د سولې د پروسې په اړوند منځته راځي هغه خپلو هیوادوالو سره په منظمه او مؤثره توګه باندې شریک کړو. د بلې خوا موږ به په دې برنامه کې کوشش وکړو چې د نړۍ په تیت پرک هیوادونو کې د افغانانو نظریات او د دوی وړاندیزونه د سولې په اړوند باندې سره راټول او هغه د خپلو هیوادوالو سره د دې تلویزیون د لارې شریک کړو. قدرمنو هیوادوالو، د افغانستان د سولې مسله لکه من او تاسو ټولو ته چې معلومه ده په داسې حال کې چې د کلونو راهیسې ورته پریمانه امکانات او د نړیوالو علاقمندي او د خلکو تنده موجوده وه، ولې متاسفانه په دغه دومره کلونو کې نه یوازې دا چې د سولې مسایلو کې مناسب او لازم پرمختګ ونه شو، بلکې وخت په وخت باندې د سولې په وړاندې رنګارنګ خنډونه او ستونزې رامنځته شوې. د نورو ټولو هغه عواملو په منځ کې چې زموږ نه تاسې پرې ښه پوهېږئ، یو عمده دلیل دا ده چې د افغانستان د سولې په پروسه کې د افغانستان د ملت د اکثریت آواز، نظر او نقش د سره وجود نه لري. د تعجب وړ خبره ده چې د افغان سولې په دغه بهیر کې داسې څوک منځګړیتوب کوي چې هغه نه د افغانستان د خلکو د دود، کلتور او ارزښتونو نه خبر دي او نه د سولې په هغه اصولو پرنسپونو چې په دې ټولنه کې کار ورکوي د هغې نه څه معلومات او خبرتیا لري. البته د دغې عواملو په وجه د افغانستان سوله طبیعي ده چې د راز راز خنډونو سره مخ شوې او لا به مخ کېږي. د بلې خوا نه د سولې په پروسه کې دوه متخاصم قوتونه قرار لري چې د دوی په منځ کې حتی د خبرو زمینه نشته. نو سوله د دوو متخاصمو ډلو ګروپونو په منځ کې
هغه وخت امکان لري چې د دوی په منځ کې سره خبرې او د نظراتو تبادله وجود ولري. د تاسف وړ خبره ده چې نړیوال هم د افغانان په سترګو کې خاورې اچوي او افغاني دواړه اړخونه هم خلک په دغه مسله کې چې څنګه لازم او مناسب دي د هغوی رول نادیده نیسي. نو د دې دواړو ستونزو نه علاوه کومه اساسي ستونزه چې هغه په موږ افغانانو پورې اړه لري هغه دا ده چې په ډېرې خواشنۍ سره زموږ د افغان ټولنې هغه قشرونه چې په دغه پروسه کې ځانګړی او ډېر ټاکونکی نقش لري دوی خپل هغه رول او نقش په سالمه او سمه توګه باندې ترسره نه کړ. په دې معنا چې د افغانستان سیاسي ګوندونه، مدني ټولنې، اجتماعي ساختارونه، علما او نخبگان او د دې ترخوا مسلکي کدرونو باید د سولې په پروسه کې ځان ته خپل ځای او نقش د ملت په نمایندګۍ پیدا کړی وي او د ملت دپاره یې په دې مسله کې د خبرې کولو او تصمیم نیولو ځای ترلاسه کړی وي. خو په خواشنۍ سره چې دوی نه یوازې دا چې دا کار ونه کړای شو بلکې ملت هم د دوی په تمه د کلونو کلونو دپاره د دې پروسې نه محروم پاتې شو. دوستانو، د سولې په پروسه کې د افغانستان د ټولنې د عظیم اکثریت د نقش او د دوی د نظر او د دوی د غوښتنو د ځای په ځای کولو دپاره یو مرکزیت ته ضرورت و او دی. په کلونو کلونو موږ هم د دې انتظار ویست چې څوک سالم داسې منځګړی به راپیدا شي او دا کار به وکړي، خو متاسفانه چې دا کار تر اوسه ونه شو. ولې؟ د هغه ځایه چې موږ د خپلې ټولنې په سیاسینو کې ځان ته ظالم سالم سیاسون او د ټولنې با مسؤلیته کشر وایو، نو موږ په دې کار باندې لاس پورې کړو. د دې دپاره چې دوستانو تاسو ته د سولې د دغې پروسې د رامنځته کېدو تاریخچه لږ په صحیح او دقیقه توګه تقدیم شي، نو اجازه راکړئ چې د دې نه لږ څه وړاندې د دې په تاریخچه تاسو سره لږ خبرې ولرو. البته زمونږ د برنامې طریقه داسې ده چې تر یو وخته پورې به موږ په مسایلو باندې بحث کوو او بیا به د دوستانو ته بلنه ورکوو چې د هغه نمرې د لارې چې د تلویزیون په سکرین باندې شته دی موږ سره اړیکه ونیسي. خو د دوستانو نه هیله کوو چې د دې دپاره چې موږ دغه برنامه مختل نشي تر هغو پورې چې تاسو ته نه دي ویل شوي د خپل زنګ وهلو نه ډډه وکړئ. د سولې د دغې برنامې تهداب د افغانستان د یو داسې ساختار د خوا نه منځته راغلی دی چې هغه په خپل ذات کې نوی او یو بې نمونې ساختار دی. دا ساختار د افغانستان د سولې او ولسواکۍ د ملي تفاهم او همغږۍ د مرکز په نوم چې لنډ نوم یې د ملي تفاهم او همغږۍ مرکز او مخفف مهم یعنی د ملي همغږۍ مرکز هغه لنډیز دی. دا به ګټوره او لازمي وي چې تاسو دوستانو ته لومړی د ملي همغږۍ د مرکز په اړوند باندې یو څه معلومات وړاندې کړو تر څو چې تاسو په دې پوه شئ چې څنګه اولې
من دغسی یو لوی او د ملت اشد ضرورت کارتا اقدام وکم. د هغه افغانانو په جمله کې چې د هیواد نه بهري کلونه کلونه د افغانستان د حالاتو په اړوند باندې با مسؤلیت ملي سیاست کړی و او کوي، یو زهم یم. البته د یو تعداد مختلفو دوستانو سره په مختلفو سیاسي شکلونو کې موږ په خارج کې هلې ځلې کولې، خو د ډیرو کلونو کارونو د ناکامیو نه وروسته دوه کاله دمخه د یو شمېر دوستانو سره په دې باندې مبحث وکړ او خپل د ناکامۍ علتونه او عوامل وارزول. د هغې ارزونې په نتیجه کې موږ ته دا ثابته شوه چې تر څو پورې چې داخل د افغانستان کې یو منظم او توانمند پروګرام وجود ونه لري، د افغانانو هلې ځلې به په خارج کې بې نتیجې وي. بناً د یو شمېر دوستانو سره په مشوره باندې دا مو تصمیم ونیوه چې موږ باید په داخل د افغانستان کې یو توانمند فعال سیاسي مرکز منځته راوړو. په دې اړوند یو تعداد توانمندو پاکو ملي شخصیتونو سره په داخل د افغانستان کې تماسونه ونیول شول او هغوی هم ډېره پراخه لیوالتیا ښکاره کړه او وویل چې موږ هم علاقه لرو چې دغسې یو کار ترسره شي، خو دوی غوښتنه درلوده چې که دا کار د زموږ په سفر باندې داخل د افغانستان ته چې هلته د نږدې نه پرې خبرې وکړو منځته راشي دا به ګټور وي. په همدغه نیت او اراده باندې د یو شمېر ملګرو په مشوره او همکارۍ باندې زه تقریبا 15 میاشتې دمخه افغانستان ته ولاړم او د خپل سفر په شروع کې ولاړم د عمرې شریفې ته، او په عمرې شریفه کې مې د لوی خدای نه دا سوال وکړ چې زموږ سره په دغه عظیم او مهم تصمیم کې مرسته وکړي. دوستانو، زه تاسو ته په ډېر بامسؤلیته توګه وایم چې د دغې مسلې دپاره تقریبا یوه میاشت دوامداره من په افغانستان کې هر ورځ د سهار د 2 بجو نه د ماښام تر 9 بجو پورې منظم او دوامداره کار وکړم. زه د یو تعداد هغو پاکو وطنپالو افغانانو نه مننه کوم چې په ډېر نه ستړي کېدونکې توګه باندې په افغانستان کې په ګډه باندې دې ته کار وکړ تر څو چې موږ په ګډه باندې یو تصمیم ته ورسېږو. زما د ورتګ په وخت کې چې کله د یو تعداد دوستانو سره مو ناسته شروع شوه، زما دوی ته یو سوال وړاندې کړ. سوال دا و چې افغانان باید څه وکړي، او دوی ته ما داسې وړاندیز وکړ چې دغه سوال ته ځواب پکار دی او دا ځواب باید افغانان د داخل نه موږ ته د دې ځواب پیدا کړي. موږ اول په دې ځواب پوهېږو نه، ځکه چې موږ په بهر کې استو او د بهر خلک د افغانستان د حالاتو نه دومره ډېر باخبر نه دي لکه تاسو چې یاست. او دویم، که موږ پوه هم شو، دا ځکه ګټور نه بولو چې په افغانستان کې خارجي نیالګي نشنه کېږي. د هغه دوستانو نه په ډېر قدردانۍ مننه کوم چې د یو میاشتې دوامدارو ناستو نه وروسته دوی یو داسې څه زموږ ذهن ته راوستل چې هغه باندې ډېرو خلکو لا فکر هم نه و کړی، او هغه دا و چې د دغسې عمده مسایلو د تصمیم دپاره په افغانستان کې د یو افغانستان شموله توانمند مرکزیت ته ضرورت دی چې دغسې مهمو سوالونو ته ځواب ووایي. موږ اوس نه هغه کتلاستو او نه په موږ کې هغه توانمندي شته دی چې دې سوال ته جواب ووایي. دا د دوی واقعا ډېر یو صادقانه او درست تشخیص و. نو بیا په هماغه ناستو کې تصمیم ونیول شو چې اوس د دغه مرکز رامنځته کول پکار دي. پوښتنه وشوه چې شته که نه، نو دوستانو وویل چې نه، داسې مرکز تر اوسه په افغانستان کې وجود نه لري. بناً موږ تصمیم ونیو چې
په افغانستان کې د افغانستان د ټولو افغانانو د تفاهم او همغږۍ لپاره باید یو مرکزیت رامنځته کړو. نو د هغوی په مشوره او فیصله باندې فیصله وشوه چې په افغانستان کې دې یو نوی مرکز د افغانانو د ملي تفاهم او همغږۍ لپاره رامنځته شي، همغه و چې د افغانستان د سولې او ولسواکۍ د ملي تفاهم او همغږۍ مرکز چې لنډ نوم یې د ملي همغږۍ مرکز دی، دا رامنځته شو. د دې مرکز اساسي موخه دا وه او دا چې د افغانانو ترمنځ د خپل منځي ناستو تفاهم او همغږۍ زمینې برابرې کړي. دوستانو، دا کوم سیاسي ډله نه ده، دا کوم مدني ټولنه نه ده، دا کوم اجتماعي ساختار نه دی، بلکې دا داسې یو مرکز دی چې د دغې ټولو ګروپونو د راټولولو، د دوی د په منځ کې د تفاهم پیدا کولو، د دوی په منځ کې د همغږۍ پیدا کولو او بالاخره د دوی په منځ کې د همکارۍ د رامنځته کولو دپاره من مسؤلیت واخیست. نو زه په ډېر جرأت تاسو ټولو دوستانو ته دا خبره په ډېر وضاحت کول غواړم چې دا مرکز یو دروند او عظیم مسؤلیت لري او هغه دا چې د افغانانو په منځ کې تفاهم او همغږي رامنځته کړي. زموږ امید دی چې د دغه مرکز دغه هدف تاسو ټولو هیوادوالو ته په روښانه ذکر شوی او تاسو سره شریک شوی وي او تاسو هر یو په دې مرکز کې خپل ځان وګورئ. زموږ د ځینو ملګرو په اصطلاح دا مرکز د هیچا نه دی او دا مرکز د هر چا دی. هر څوک پکې ونډه اخیستلی شي، هر څوک پکې صلاحیت لري. دلته ټول مسایل په دیموکراتیکه توګه باندې فیصله کیږي او موږ همیشه د پوهو، عالمو، وطن دوستو او ژمنو افغانانو پسې ګرځو او غواړو چې هغوی د علمیت، د هغوی د پوهې، د هغوی د همکارۍ او د هغوی د لارښوونو نه برخمن شو. زمونږ ټول کارونه تر دغه وخته پورې ډېر ابتدایي او هر وخت یې د تغییر او اصلاح لپاره خلاص دي. نو د ملي همغږۍ مرکز چې دغه تاریخچه تاسو سره شریکه شوه، د نورو مسؤلیتونو په منځ کې د افغانستان مختلفو اړخونو ته هم توجه درلوده او لري. تیر کال د دسمبر په میاشت کې د ملي همغږۍ مرکز یو ابتکار په کار واچو او یو تعداد افغانانو باندې غږ وکړ چې راځئ من افغانستان ته د داوطلبانه کار دپاره ولاړ شو. او دا ځکه چې په افغانستان کې د بهر نه تللي افغانانو په اړوند باندې داسې بد نظرات رامنځته شول چې په خارج کې ټول افغانان او په خاصه توګه باندې زموږ او ستاسې یو تعداد پاک او وطن پال افغانان هم متاسفانه د خلکو په ذهنیت کې ډېر بد معرفي کړو. د دې لپاره چې د دې بدنامه مخنیوی شوی اوسیږي او افغانانو ته په بهر کې د افغانانو پاک نیت او خپل وطن ته د اخلاص من ثبوت کړی اوسیږي، نو موږ تصمیم ونیو چې یو تعداد خلک په داوطلب توګه ځو او هلته چې په هیواد کې بدون د تنخواه او بدون د کم مقام او چوکۍ نه د خپل هیوادوالو سره هر نوع خدمت کولی شو، دا به ترسره کوو. دغه آواز دومره په چټکۍ سره په افغانانو کې محبوبیت پیدا کړ چې تر 15 کسو پورې افغانان ثبت نام وکړ او وویل چې موږ حاضر استو چې ولاړ شو. بیا د دې کار د چټکې پراختیا په نتیجه کې حتی تر دې پورې مرحله راورسېده چې موږ به ځو د اروپا ته، په اروپا کې به د افغانانو سره او د یو تعداد نورو ادارو او مقاماتو سره به خبرې کوو او بیا به د هغلته د افغانانو نظرات راټولوو. په خارج کې به د تلویزیون او د نورو مطبوعاتي وسایلو نه په استفاده باندې د ټولو افغانانو نظرات راټولوو، دا به ځان سره وړو افغانستان ته، تر څو پورې چې د افغانانو نظر او د دوی آواز د افغانستان مقاماتو سره شریک شي. دوستانو، تاسو ټولو ته معلومه ده چې موږ او تاسې هر یو د وطن په اړوند باندې ډېر ښه نظریات او پیشنهادات لرو، خو لکه څنګه چې زموږ نظریات
محدود دي او لازم زینو ته نرسي کی زموږ ته کلم چې د زورګونو زورګونو افغانان دغه سی پاک ارادي نیتونه او هغه اتا خدمت ته چې حاضر دي دغه د خدمت کولو لپاره زمینه نشته. د دې لپاره یو میکانیزم جوړول پکار وو او دا میکانیزم موږ اراده درلوده چې مرسته راوړو. د همدغه کار په ادامه کې موږ سره داسې تعهدات وشو چې د دغه افغانان دپاره به په اروپا کې ډېر ښایسته مجلسونه نیول کېږي او د دې نه علاوه به موږ ځو دوبۍ ته. هلته په دوبۍ کې افغانانو موږ ته وعدې راکړې چې موږ د تاسو دپاره به کاملا ډېر ښه مجالس ونیسو. حتی تر دې پورې دا وړاندیز ورسېدل چې د طالبانو دخوا نه موږ ته مثبت انعکاسات راغله چې دوی حاضر دي چې زموږ د دغه هیئت سره وګوري او د سولې په پروسه کې د هغوی نظریات موږ واخلو او بیا لاړ شو د افغانستان ته. په داخل د افغانستان کې د مختلفو سیاسي ډلو، مدني ټولنو، اجتماعي ساختارونو، د افغانستان د ولسي جرګې، د افغانستان د مشرانو جرګې، حتی د افغانستان ځینې ولایاتو ته سفر وکړو، د هلته د ټولو خلکو نظریات راټول کړو او بیا د دې ټولو نظریاتو او معلوماتو په رڼا کې د افغانستان د دولت سره کینو او خبرې وکړو چې د خلکو نظریات او تشویشونه ورسره شریکو او د دې وړاندیزونه ورسره شریکو او په راتلونکي کې د سولې او د نورو اجتماعي خدماتو او مسلکي خدماتو د پاره په ځینو اساسي تصامیم باندې کا لاسرسی پیدا کړو. موږ دې ته تقریبا بالکل د امادګۍ په مرحله کې وو چې متاسفانه په افغانستان کې د حالاتو د خرابوالي او د هوا د یخوالي له امله د کابل ملګرو موږ ته هدایت راکړ چې که تاسو خپل دا سفر اوس وځنډوئ دا به په ګټه وي. نو موږ په هماغه تصمیم چې زموږ د ټولو تصامیمو اساسي مرکز په کابل کې دی، زموږ تصمیم نیونکي ملګري په کابل کې دي، نو موږ دغه سفر معطل کړ. دوستانو، زموږ سفر معطل شو خو کارونه مو معطل نه شو. موږ خپل کارونو ته ادامه ورکړه او په مختلفو نورو شکلونو کې د راتلونکي تلک دپاره مو د ځان دپاره د امادګۍ دپاره او د افغانانو د لا پراخه ونډې دپاره په مختلفو نورو کارونو باندې کار کوو. دلته یوه خبره لازمي او اړینه بولم چې کله چې د ملي همغږۍ مرکز په افغانستان کې رسما منځته راغی، نو موږ د دې ملګرو نه چې په کابل کې ول یو سوال بل مطرح کړ او هغه داسې: تاسې په خارج کې د وطنپالو افغانانو نه څه غواړئ؟ د دې سوال هدف دا و چې موږ سره ډېر په واضح توګه پوه شو چې د دوی غوښتنې زموږ نه څه دي، تر څو موږ دوی ته وویلی شو چې موږ هغه ترسره کولی شو که نه. که نشو ترسره کولی چې هغوی خپل غم وخوري، او که ترسره کولی شو چې په هغې کې موږ اقدام وکړو. د افغانستان نه د افغانستان کې دننه د ټولو دوستانو غوښتنې په خارج کې د افغانانو نه ډېر واضح روښانه څلور غوښتنې وي. اول، د دوی وړاندیز دا و چې که دغه زموږ طرحه چې دغسې د ملي همغږۍ یو مرکز باید ایجاد او قوي شي، تر څو ټول افغانان پکې خپل ځای پیدا کړي او خپل نظرات او خپل کارونه سره شریکي، دا ښه مسله خطر هوي، لطفا د دې سره همکاري وکړئ. په دې معنی چې داخل د افغانستان کې خپل دوستان را معرفي کوي او په خارج کې ورته همدغسې مراکز را ایجاد کوي چې تر څو زموږ او ستاسو ترمنځ تفاهم وشي او همکاري رامنځته شي. دویم، تاسې یو تعداد زیات شمېر پوی او په وطن مین افغانان په بهر کې استئ. تاسې موږ سره د دغې پروسې په جوړولو کې علمی او فرهنګي همکاري وکړئ. دریم، که دا کار موږ افغاني پر مخ بول غواړو او مسلکي پر مخ بول غواړو چې د ټولو لاسوهنو نه بېغمه اوسي، نو دې ته یو مقدار مادي امکانات پکار دي چې متاسفانه موږ سره په افغانستان کې دا امکانات نشته دی. خو که تاسو افغانان په خارج کې لږ څه هم ځان وخوځوئ، حتی د یو آیس کریم پیسې ذخیره کوئ، موږ د هغې په پیسو درته ډېر کار کولی شو. څلورم، دا کار یو اندازه دیپلوماتیک سپورت ته ضرورت لري. نو که تاسو افغانان په خارج کې د دغه کار دپاره ښه شرایط لرئ چې دیپلوماتیک کار وکئ، نو که تاسو په دغه برخه کې همکاري وکئ،
دا ډیره ګټوره دوستانو ما د یو افغان په توګه او ستاسو په نمایندګۍ باندې دوی ته داسې ځواب وایي زموږ د نظره او شخصا زما د نظره ستاسو دا طرحه او دغه وړاندیز کاملا معقول دی د ملي همغږۍ مرکز دا باید انکشاف پیدا کړي دا باید افغانان پکې راټول شي زه کاملا دا طرحه معقوله بولم زه منم دویم ستاسو دا څلور واړه غوښتنې د افغانانو نه په بهر کې علمی اصولی او عملی غوښتنې دي زه منم او که اجازه راکوئ زه به د نورو افغانانو سره ستاسو دا پیغام په خارج کې شریک کړم داغونه تشکر کوم چې په ما دا اعتماد او باور وکړ او زه چې کله امریکې ته بېرته راغلم ما په دې کار ته په ډېر منظمه او دوامداره توګه باندې کار شروع کړ د یو شمېر دوستانو په مشوره کله مو چې دا ګزارش دوی سره بېرته شریک کړ دوی د تصور نه اوچته د دې کار قدردانۍ وکړه او ویل چې واقعا دا ډېر ښه تصمیم نیول شوی دی او دا رښتینی ضرورت و او ښه شو چې د افغانستان داخل ملګرو دا فیصله کړې ده مونږ دا ته هرکلی وایو او مونږ دې ته حاضره سو چې ورسره کار او همکاري وکړو بناً په خارج کې د دې لپاره مونږ یو نړیوال مرکز جوړ کړ او دې نړیوال مرکز خپل پیغام د خبر کې ټولو هیوادونو ته تر ممکنه حده پورې ورساو او د نړۍ په شپږو قارو کې زمونږ سره ملګري پیدا شول ویل واده د همکارۍ وکړه په ځینو هیوادونو کې زمونږ نمانده ملګرو نمایندګانې واخیستې او دې کار ته یې کار شروع کړ د دې ملګرو د یو کلن خواریو په نتیجه کې مونږ نه یوازې دا چې په کابل کې د ملي همغږۍ مرکز وساتلی شو بلکې په ډېر افتخار باندې وایو چې په هغې مرکز کې د افغانستان د مختلفو سیاسي نظریو خلک د مختلفو اجتماعي او مدني اړیکو خلک د مختلفو اقوامو ژبو خلک هغلته سره راځي او ګډ کار کوي همداسې مونږ افتخار لرو چې په نړیوال مرکز کې زمونږ سره افغانان د مختلفو اقشارو او د مختلفو ډلو ګروپونو نه دلته په ګډه مونږ سره همکاري او ګډ کار لرو زمونږ د هغه تېرو تعهداتو په ادامه باندې مونږ دوه اونۍ دمخه یعنی د مارچ د میاشتې په اوله نیټه او د افغانستان د هود په دیارلسمه نیټه داسې فیصله وشوه په لسمه نیټه دلته فیصله وشوه چې مونږ باید په افغانستان کې د سولې د مذاکراتو دپاره یو درېم منځګړی قوت راپیدا کړو د افغانستان د ملي همغږۍ مرکز د بل هر چا په نسبت دغه کار لپاره یو مناسب مرکز دی او امید دی چې نور هیوادوال به هم په مونږ باندې د دغه کار د رامنځته کولو په برخه کې زموږ سره همکاري وکړي او په مونږ باندې به اعتماد وکړي او امید دی چې تدریجا مونږ دا مرکز په توانمند کړو او دا مرکز وتوانېږي چې د افغانستان د عظیم اکثریت د اکثریت خاموش د هغه چا چې ټول تلفات دوی ورکړي دي ولې د ټولو امکاناتو نه محروم پاتې شوي دي او حتی د دوی غږ چپ کړ شوی دی د دوی د غږ د رامنځته کولو او د دوی د غږ د لازمو ځایونو ته د رسولو وسیله وګرځېږو نو دوستانو د سولې د دغه حرکت چې د یو منځګړي درېم قوت لپاره منځته راغی دا د افغانستان د ملي همغږۍ د مرکز په ابتکار او د دې د ملګرو په تلاشونو باندې منځته راغلی دی مونږ صرف همدومره مسؤلیت لرو چې د افغانانو د راټولولو او د یو سم تصمیم نیولو دپاره زمینې برابرې کړو مونږ په دې مرکز د سولې په شورا باندې نه کوم اداري مسؤلیت لرو او نه پې باندې کوم صلاحیت لرو بلکې زمونږ مسؤلیت په دې مسله کې صرف همدومره دی چې دغلته د افغانانو دپاره د یو غږ د راپیدا کولو او د افغانانو دپاره د راټولېدلو او په یو مرکز کې په یو قوت باندې بدلېدلو دپاره زمینه او شرایط برابر کړو مونږ د دې کار دپاره په افغانستان کې خپل دفتر خپل مامورین او خپل ملګري ټول موظف کړي دي چې په دې اړوند باندې منظم او دوامدار کار وکړي او د خلکو
د راټولولو او د خلکو د تنظیمولو او د هغوی د اواز د رسولو وسیله شي. دوستانو، دا هغه مقدمه وه چې د دې پروګرام په رابطه باندې تاسو سره شریکه شوه. دویمه برخه سوالونه به دویمه برخه به د ځینو دوستانو د سوالونو نه وروسته روښانه کړو. اوس په دې وقفه کې زه دوستانو ته کومه هغه نمره چې په سکرین باندې تاسو ته ښودل شوې ده، تاسو نه هیله کوم چې د دې نمرې نه په استفاده باندې خپلې پوښتنې مطرح کړئ، او تر ممکنه حده پورې ځینې پوښتنې چې هغه به وروسته لږ په دقیقه توګه جواب شي، چې ځینې سوالونه به ستاسو په راتلونکو پوښتنو کې جواب شي انشاءالله، تر دغه بحث پورې برخه پورې چې کوم بحث موږ وکړو د دغه اړوند باندې که ځینې پوښتنې لرئ مهرباني وکړئ خپلې پوښتنې مطرح کړئ. دا چې د دې مرکز اهداف څه دي، دا چې دا مرکز به څه کوي، دا مرکز به څنګه خپل موقعیت وساتي، د ده ارتباطات به څنګه وي، خپل کارونه به څنګه په مخ وړي، د دې په اړوند باندې به په تفصیل په دویمه برخه کې خبرې وکړو. تشکر، ستاسو د کتونکو تلیفون ته انتظار لرو. دوستانو، تر هغه چې کتونکي زنګ وهي، زه به ستاسو په اجازه باندې د دې پروګرام په اړوند باندې ځینې نورو برخو کې تاسو سره خپل معلوماتونه شریک کړم. اول غواړم چې د دغه برنامې چې د ولسواکه سولې تر نامه لاندې خپرېږي، د دې په اړوند تاسو ته لږ معلومات درکړم. من د بهار د تلویزیون نه مننه کوم چې دوی په ډیر خوښۍ سره د افغانستان د ملت ته د یو ستر خدمت په شکل باندې په داوطلبانه توګه باندې حاضر شو، چې موږ ته د دغه برنامې د نشرولو لپاره زمینه برابره کړي. من د دوی نه مننه کوم، او تاسو ټولو هیوادوالو نه هیله کوم چې په دغه اړوند باندې تاسو د دوی سره هم خپل همکاري څومره چې ممکنه وسیږي ترسره کړي. د ولسواکه سولې برنامې اهداف دا دي چې اول موږ غواړو چې د افغانانو ترمنځ د یو مؤثر تفاهم او همغږۍ لپاره یو سیستم رامنځته شي، چې هغلته موږ او تاسې د یو خوانه په داخل د افغانستان کې د سولې د پروسې په اړوند چې کوم انکشافات راځي، کوم ستونزې او مشکلات راځي، په منظمه او دوامداره توګه باندې د هیواد نه بهر افغانان سره خبر کړو. دوم، موږ غواړو چې د دې برنامې د لارې نه ستاسې نظریات، وړاندیزونه او پیشنهادات د افغانستان د خلکو، د افغانستان د دولت او د مخالفینو سره او د نړیوالو ټولنو سره دې ته د رسېدو یو وسیله شو. نو موږ به په خپلو پروګرامونو کې د وخت په وخت باندې په داخل د افغانستان کې راپورونه ولرو، او تاسو ته به د هغې ځای د فعالیتونو په اړوند باندې معلوماتونه درکوو، او موږ به کوشش وکړو چې د افغانستان نه هم وخت په وخت باندې ځینې مېلمانه په دې برنامه کې ځان سره ولرو، چې د هغوی په وسیله باندې زموږ او ستاسو د داخل او د خارج ارتباط تامین او پیاوړی او همنواش. دویم، موږ به په بهر کې د ټولو هغو ادارو، اشخاصو او دغه سره چې د سولې په اړوند باندې علاقه لري، فعالیتونه لري، پروګرامونه لري، د هغوی سره د ارتباطاتو د تامین یو وسیله وګرځو. وخت په وخت باندې به په دې اړوند باندې
د افغانستان متخصص او په دې لاره کې هلی ځلې کوونکي شخصیتونه هغه به تاسو ته معرفي کوو، د هغوی نظرات، د هغوی پیشنهادات او د هغوی وړاندیزونه او سلام مشورې به د تاسو ټولو سره د دې لارې شریکوو. تر ټولو مهمه مسله دا ده چې موږ به په دې اړوند باندې د افغانانو د نظریاتو په خوا کې د دوی ټولې هغه سپارښتنې چې د سولې د پروسې د مؤثر تطبیق لپاره یې لري دا به سره راټولو او دا به د منظم یو ډاټابیس په شکل تنظیموو. زموږ یو تعداد ملګري په دې رابطه باندې په ډېر پوره جدیت باندې کار کوي چې ژر تر ژره موږ د داسې یو تلیفوني سیستم چې هغه به حداقل دولس هیوادونو کې جواب ورکول کېږي دا رامنځته کړو او هغلته ورته اشخاص وټاکو چې کله څوک زنګ ووهي نو دوی ورسره مناسب کوم معلوماتونه چې دي هغه هم ترینه ترلاسه کړي، د دوی وړاندیزونه او پیشنهادونه چې دي هغه هم ثبت کړي او د راتلونکي دپاره چې دوی د افغانستان په اړوند باندې کوم نوه خدماتو ته آماده دي هغه هم ثبت کړي. تر څو پورې موږ د یو ښې منظمې داتا سره وتوانېږو د افغانستان په راتلونکي کې ښه او مؤثر نقش ادا کړو. د دې دپاره موږ ځانګړی ویبسایټ جوړ کړی دی، په هغه ویبسایټ باندې کار روان دی چې په هغې کې هم دغه ډیټابیس ټول تکمیل شي او تاسو هیوادوالو سره به ډېر زر د هغې ویبسایټ لینک شریک شي چې هیوادوال کولی شي د خپل کور نه په ډېر آرام وخت کې لاړ شي هغه ویبسایټ کې د یوې خوا نه معلوماتونه وګوري، د بلې خوا نه خپل نظریات، وړاندیزونه، پیشنهادونه ټول هغلته وړاندې کړي. د دې په خوا کې زموږ سره د داسې یو احصایې او سروې پلان او پروګرام دی چې دا به ډېر زر تاسو افغانانو سره د خیره شریکېږي چې په هغې کې درې عمده سوالونه مطرح دي. اول، ستاسې د نظره د افغانستان د ملت پنځه اساسي او عمده ستونزې څه دي؟ د موجوده ستونزو د حل لپاره ستاسې عمده پنځه وړاندیزونه څه دي؟ او که چیرته شرایط مساعد شي، چې البته د شرایطو د مساعدوالي نه زموږ هدف دا دی چې د افغانستان دولت سره په تفاهم د هر هغه څوک چې افغانستان ته د خدمت دپاره ځي د هغوی د امنیت تامین، د هغوی دپاره د یو مناسب استوګنځي تامین او د دوی د استوګنځي او د کار په منځ کې د یو محفوظ ترانسپورټیشن سیستم تامین، دا هغه اساسي درې پوښتنې دي چې دا به موږ حل کوو. نو بعد هغه نه به موږ وایو چې نسبتا اوس د کار شرایط برابر شوي دي، که څوک افغانستان کې هر نوع خدمت کولو ته تیار وي نو موږ به د یوې هفتې نه نیولی تر میاشتو او کلونو پورې چې څوک په هره برخه کې غواړي همکاري وکړي دوی دپاره به د تلو راتلو او هلته د کار کولو زمینې او شرایط برابرو. د بلې خوا نه موږ به د دې تلاش وکړو چې د هیواد نه بهر د افغانانو نه د دوی د علمیت، د دوی د توانمندۍ نه په استفادې سره د افغانستان په داخل کې د ځوان نسل د سالمې روزنې، د مسلکي روزنې او د مسلکینو د ښه خدماتو د ښه کولو په خاطر باندې مؤثره استفاده وکړو. یعنی موږ به داسې زمینې برابرې کړو چې دوی په خپل مسلکونو کې د دې ځانه د آنلاین لارې نه د افغانانو سره د افغان ځوان نسل په روزنه کې منظمه او دوامداره همکاري وکړي. د بلې خوا نه موږ به د افغانستان د یو تعداد متخصصینو نه هیله وکړو چې د مسلکي خدماتو په جمله کې د خپل مسلک اړوند وسایل، وسایط، هر شی چې دوی کولی شي هغه تهیه کړي او د هغې د انتقال دپاره موږ لازم او مناسب شرایط آماده کړو او د هغې د انتقال دپاره ښه وسیله وګرځېږو. بالاخره موږ به د همدغې برنامې او تلاشونو په نتیجه کې امید دی چې یو تعداد نړیوالې
ادارې مملکتونه پالیسی جوړونکې ادارې د افغانستان د مسائلو په هغه واقعیتونو او په حقیقتونو باندې او په داسې لارو چارو باندې صحیح آګاه او خبر کړو چې هغه د افغانستان دپاره ګټور او د افغانستان د ملي ګټو او ملي ارزښتونو په درناوي کې منځته راغلي اوسي. نو زموږ اهداف پراخه دي، کار پراخه دی، کار زیات دی، د ټولو خلکو ونډه پکې ځای شته دی او موږ په ډېر اخلاص د هر افغان همکارۍ ته هرکلی وایو. زموږ هیله او امید ده چې تاسې به زموږ سره په دې اړوند باندې دوامداره همکاري وکړئ او د همکارۍ دپاره به تاسو ته موږ ډېر زر یو بل شمېره د سکرین د دغه په مخ باندې وړاندې کړو چې د هغې شمېرو د لارې نه تاسې کولای شئ چې خپل سوالونه او خپل پوښتنې او همدارنګه د خپل همکاریو د نوعیت په اړوند باندې معلوماتونه زموږ سره شریک کړئ. تشکر. زه بیا هم یو وقفه ورکوم، وګورم چې که زموږ اورېدونکي کوم سوال او پوښتنه لري نو موږ ستاسو په خدمت کې یو. دوستانو خپل بحث ته ادامه ورکوو. د پروګرام په دې برخه کې زه غواړم چې د سولې په اړوند باندې د افغانانو د یو افغان په صفت خپل نظرات تاسو سره شریک کړم. البته دا نظرات زما شخصي، ولې زه فکر کوم چې دا به د یو زیات شمېر افغانانو د نظراتو سره ورته وسي. دې کې شک نشته دی چې سوله د افغانانو نه یوازې دا چې ضرورت، بلکې جدي غوښتنه ده. یا رښتینې یا دروغجنه، خو اوس نړیواله ټولنه هم په افغانستان کې د سولې په پروسه باندې تر یو اندازې تاکید کوي. اما که دقیقا متوجه شو، همداسې چې سوله ځان ته دوستان لري، سوله خپل دښمنان هم لري. او طبیعي ده چې د سولې په افغانستان کې د سولې دښمنان نه یوازې دا چې پریمانه دي، بلکې د ډیرو امکاناتو نه هم برخورداره دي. په خواشینۍ سره چې د تاریخ په اوږدو کې افغانستان په داسې حال کې چې د ډیر ښه چانسونو لرونکی و، ولې په دې هیواد کې د یو سالم ادارې او د سالمو مشرانو د نه موجودیت او یا د زموږ د خلکو د ناپوهۍ او د فقر نه په استفاده د وطنپالو او سالمو مشرانو د وخت کموالی او هغې سره د همکارۍ د کموالی په وجه باندې موږ په تاریخي لحاظ باندې ونه توانېدو چې افغانستان د یو چیلنج په عوض باندې په یو فرصتي هیواد باندې بدل کړو. دوستانو، تر هغه ځایه چې زما په یاد راځي، موږ ته به همیش افغانستان د یو وږي، محروم
وچه پورې منحت د پردو لاس ته محتاج هیواد په توګه معرفي کېده. دا هغه بدبخته جملات و چې زمونږ په تاریخ او جغرافیه کې زمونږ د ښوونځي د دورې نه شروع زمونږ ذهنیتونه د خپل خاورې او خپل ملک د عظمت او د دغه پړون باندې مخشوشول. کله چې یو څوک د ورکوټوالي نه دغه شان د مایوسۍ سره رالوی شي، طبیعي ده چې د هغه ذهن زیات کار نه کوي. زه د افغانستان د اوسني رئیس جمهور نه په ځانګړې توګه باندې د یوې مسلې ډېره مننه کوم، او دا د هر افغان مسؤلیت دی چې دې مسلې ته د ارزښت په سترګه وګوري چې هغوی د افغانستان د جغرافي او تاریخ بدل کړ. د افغانستان د آسیا او اروپا، د منځني ختیځ او اروپا، او حتی د افریقا او اروپا او د ټولې نړۍ ترمنځ د تجارت یو څلورلارې معرفي کړه. دی د افغانستان خلکو ته د افغانستان دغه ستراتیژیک موقعیت چې لري په یو بل شکل، په یو مثبت شکل باندې ور وپېژندل. البته دې کې شک نشته دی چې زموږ خلک ډېر تاریخي افتخارات لري، خو که موږ خپل تاریخي افتخاراتو ته متوجه شو، موږ صرف د تاریخ په ټولو اوږدو کې په یو اړخ کې ډېر کامیاب او موفق وو، او هغه دا چې د جنګ ګټل وو. په کوم اړخ کې چې موږ متاسفانه ستونزې درلودې او لا یې هم لرو، هغه د ملت جوړونه او د افغانستان د دغه حساس جغرافیوي موقعیت نه سالمه استفاده وه. وروستۍ تحقیقاتو دا وښودله چې افغانستان د دنیا د طبیعي منابعو په اساس باندې د ډېرو ثروتمندترینو هیوادونو نه یو هیواد دی. همداراز د وروستي تعریفاتو په اساس باندې دا ثابته شو چې افغانستان د نړۍ د تجارت یو څلورلارې کیدای شي. که موږ د دغه فرصتونو نه صحیح استفاده وکړی شو، تاسو ته زه په اطمینان او په ډاډ وایم چې افغانان به ډېر زر په نړۍ کې د یو ډېر بډای او د یو ډېر قوي او توانمند هیواد لرونکی شي. دوستانو، یو ډېر خاص او ځانګړی فرصت رامنځته شوی دی چې هر افغان باید په ډېر دقیقه توګه باندې دغه فرصت ته پاملرنه وکړي، او د دې فرصت نه د اعظمي ګټې اخیستلو دپاره ځانونه چمتو او تیار کړي. نو البته په دې لار کې موږ او تاسو ته د ټولو نه مهم او اړین شرط دا ده چې په هیواد کې سوله او امن راشي. هو، دې ته باید متوجه اوسېږو چې ځینې ګروپونه او حلقې د سولې تر عنوان لاندې متاسفانه د افغانستان او د افغانانو هغه خوبونه ختمول غواړي چې دا ملک به یو ورځ په سیمه او نړۍ کې د یو آزاد، ابرومند او توانمند په هیواد په توګه باندې راځلیږي. نو په دې خاطر باندې دوی سولې سره ځینې داسې پیوندونه پیوند کوي چې هغه موږ د اصلي او هغه سولې چې زموږ د ملت غوښتنه ده، د هغې نه په نورو لارو او په نورو خواوو واستوي. نو په دې خاطر باندې دې ته باید دقیق متوجه شو چې د افغانانو غوښتنه یوازې سوله نه، بلکې زموږ غوښتنه باید یو رښتینې سوله وسي. زموږ غوښتنه باید یو پایدار سوله وسیږي. زموږ غوښتنه باید یو ابرومنده سوله وسیږي.
او بل اخره زمونږه سوله باید د عدالت سره تړلې سوله وسی. مونږه ته دا سوله باید د دې فرصت راکړي چې مونږ په ټولنه خپل خاوره کې یو سالم توانمند مرکزی نظام چې هغه د افغانستان په ملي ارزښتونو ولسواکۍ اجتماعي عدالت ورورولۍ د بشر په حقوقو د قوانینو په حاکمیت او د چارواکو په مسؤلیت کولو باندې او مسؤول نیولو باندې استوار اوسېږي، دغسې یو نظام او دغسې یو آینده زموږ ملک ته لرو. افغانان باید په دې پوه شي چې سوله یوازې د جنګ نه کولو ته نه وایي. سوله که چېرته موږ د امن په معنا یوازې واخلو، نو بیا په زندانونو کې د هر ځای نه ښه امن شته دی. هو، موږ افغانان باید کله هم د داسې سولې چې هغه سره دغه نور د ټولنې غوښتنې تړلې نه وي، دغسې سولې باندې باید ځکه قناعت ونه کړو چې هغه سوله نه دوام لري او نه عدالت پکې شته او نه د افغانستان بقا او اینده پکې متصور کېدای شي. دوستانو، د وخت د ختمېدو په رانږدې کېدو سره یو ځل بیا تاسو ته وقفه درکوو چې که څوک کوم پوښتنه لري او غواړي چې خپل پوښتنه مطرح کړي، مهرباني وکړئ تاسو زنګ وهلی شئ. دوستانو، یو مهمه موضوع چې موږ او تاسې ټول افغانان باید په دقیقه توګه ورته متوجه اوسېږو چې سوله او ازادي دوه ډېر مهم او اساسي غوښتنې او مفاهیم دي. ولې د تیرو تجاربو نه په استفاده باندې من او تاسې باید په دقیقه توګه متوجه اوسېږو چې تر څو چې من د سولې د ساتلو او د ازادۍ د ساتلو توان ونه لرو، هغه سوله او هغه ازادي باید نور پرې قرباني ورنه کړو. افغانان مسؤلیت او مکلفیت لري چې د ازادۍ د اخیستلو نه د مخه په دې ځان متیقن کړي چې داسې نظام، داسې قوت او داسې یو ساختار په ټولنه کې وجود لري چې هغه د لاسته راغلې سولې د ساتنې توانمندي لري، د لاسته راغلې ازادۍ د ساتلو توانمندي لري. په ډېره خواشرۍ سره دوستانو، تاسې د دې شاهدان یاستئ چې من روسان مات کړل، هغوی افغانستان پرېښود. که په ظاهري لحاظ وایو چې من ازادي واخیسته، هو من ازادي واخیسته، خو متاسفانه دا راځئ چې ومنو چې نه یوازې دا چې من ازادي ونه شوه ساتلی، بلکې د هغه روسانو د وخت نه هم بتر موږ خپل ازادي، سوکالي، ملي شتمنۍ، ملي ارزښتونه تر سړکونو او تر بلډینګونو پورې، تر بندونو نهرونو پورې، تر ځمکو او ونو پورې د لاسه ورکړل.
زه په ډیر تاسف سره دا خبره تاسو سره شریکول غواړم چې په اخرو 1995 کلونو کې ما په یو موضوع باندې ریسرچ او تحقیق کاوه د افغانستان په اړوند باندې د ډیر یو مشهور کتاب چې په نامه د ورلد المناک نومیږي هغه د یو ډیر علمي ادارې لخوا نه نشریږي دې ته مې مراجعه وکړه چې زه د افغانستان په اړه ځینې معلوماتونه پکې وګورم متاسفانه چې په دې کتاب کې د افغانستان نوم وجود نه درلود یعنی افغانستان د دغه ادارې سره نور د یو مملکت په توګه باندې مطرح نه و دا چې د ادارې ولې دومره جرم کړی دی په علمي چوکاټ کې کاملا دا یو جرم دی خو اساسي خبره دا ده چې په یو ملک کې نظام نه وي په یو ملک کې اداره نه وي په یو ملک کې عدالت نه وي په یو ملک کې قانون نه وي په یو ملک کې انساني ارزښتونه نه وي طبیعي ده چې د دنیاوالو په نظر هغه مل نور د ملک نوم او حیثیت نه لري نو من د روسانو نه ازادي واغستله لکن ازادي مو نشو ساتله من به سوله راولو خو که سوله ونشو ساتله بیا د دې سولې اخیستل اصلا هیڅ معنا نه لري نو دا د افغانانو اولین ضرورت دی چې د سولې د ساتلو د ازادۍ د ساتلو هغه اساسي او بنیادي میکانیزم دا باید موږ پیدا کړو تر څو چې موږ که ازادي واخلو چې ازادي وساتلی شو او که سوله راوړو چې سوله وساتلی شو په ډېر خواشنۍ سره چې دغه میکانیزم تر ډېر حده پورې په افغانستان کې اوس ضعیفه دی دولت متاسفانه د رنګارنګ چلنجونو سره مخ دی د سولې دښمنان د مختلفو اړخونو نه د مختلفو پناهګاهو نه د مختلفو ادرسونو نه د افغانستان د ملي ارزښتونو په خلاف د افغانستان د خلکو د ارادې په خلاف په مختلفو سازشونو لګیا دي چې په افغانستان کې د یو نظام چې هغه د ازادۍ د ساتلو او هغه د سولې د ساتلو توانمندي ولري د هغې د منځه وړلو دپاره په قسمه قسم توطیعو اخته دي د دې ترخوا متاسفانه زموږ ملت لا تر اوسه پورې داسې دومره نه دی مستجب شوی چې د سولې د ساتلو توانمندي ولري نو دا د افغانانو مسؤلیت دی چې باید د ملت په توګه باندې ځان منسجم کړي چې هم د خپل نظام او د خپل دولت نه دفاع وکړی شي او هم د خپلې ازادۍ او سولې نه د ساتلو وسیله وګرځي د پروګرام په ختمېدو دی تر راتلونکي پروګرام پورې تاسې په لوی خدای سپارو هیله ده چې زموږ دغه پیغام د افغانانو سره په پراخه توګه شریک او په راتلونکي برنامو کې زموږ سره خپل نظریات او خپل وړاندیزونه او خپل همکارۍ شریکې کړئ د خدای په امان په لوی خدای مو سپارو بهار ستاسو د فکرونو نظریو او هیلو څرګندوئ.